نن په لسم محرم په ګر پاکستان کې د عاشوري روز په کلکو امنیتی تدابیرو کې مانځل کیږي او اوزداران د اسلام د ستر پیغمبر محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د لمسو په یاد کې ماتمی جلوسونه وباسي. د عاشوري پروز د پاکستان په سترو خارونو کې د موبایل او انټرنیټ خدمات ځنډول شوي دي او یوازې د تا ټیلیفون د انټرنیټ لپاره خلاص دی. د پاکستان صدر ریپلوی او وزیر اعظم شهباز شریف د دروازه په پلو پیغامونو کې ویل چې د عاشوري روز مسلمانانو ته د حق او صداقت په لور د ودریدو او د قربانۍ درس ورکوي. د خیبر پختونخوا ستر خار پیښور او نورو سیمو کې د عاشوري پروز د امنیت ټینګښت لپاره د خیبر پختونخوا ستر خار پیښور او نورو سیمو کې د عاشوري پروز د امنیت ټینګښت لپاره مهم ګامونه اخیستل شوي دي او پولیس چارواکي وایي چې یوازې پیښور کې تر 10,000 زیات امنیتي عسکر ګمارل شوي دي. سحکال د محرم الحرام د پیل کېدو نه وړاندې د خیبر پختونخوا بیلابیل سیمو کې په امنیتي ځواکونو ګڼ شمېر ترهګریز بریدونه شوي وو چې پکې په لسګونو عسکر وژل شوي او ژوبل شوي دي. د سر خار پیښور په ګډون د صوبې بیلابیلو برخو کې د امام باړو نه ماتمي جلوسونه وتلي چې په دغو جلوسونو کې شاملو اوزدارانو ماتمي نوحې ویلي او خپلې سینې یې وخلي. یوازې په پیښور کې د بیلابیلو امام باړو د 12 ماتمي جلوسونو د وستل کېدو پلان جوړ شوی چې د دغه جلوسونو مهته د زرګرو په شمېر پولیس عسکر د حفاظت لپاره ودرول شوي دي. د عاشوري جلوسونه په بیلابیلو ځایونو کې د خپل وخت په حساب راوستل کېږي او د ماښام او ماسخوتن پورې په خپلو ټاکلو لارو خپل منزلونو ته ورسي. د دې ترڅنګ په کومو لارو چې ماتمي جلوسونه تیریږي د بمونو شنډونکې ډلې په هغو لارو کې ودرول شوي او د جلوسونو لوري ته ټولې لارې تړل شوې دي. په پیښور د مل په نورو مهمو ښارونو کې د عاشوري پروز د موبایل پونونه خدمات خوم ځنډول شوي دي. پرون د جمعې پروز خوم د نخم محرم د جلوسونو دپاره د مل په یو شمېر غټو ښارونو کې د موبایل فون خدمات ځنډول شوي وو. په خیبر پختونخوا صوبه کې د پیښور په ګډون ډېر اسمل خان، ټانګ، کوهاټ، خنګو، کورما، اورکزو، لکی مروت، بنو، مردان او هزاره ډیویژن زیاتې حساسې سیمې ګڼل کېږي او هر کال په دغو سیمو کې د محرم پروزو کې د امنیت ځانګړي ګامونه اخیستل کېږي. د جلوسونو په پای کې به د شام او ربا په نوم مجلسونه را جوړیږي چې پکې به د اسلام د ستر پیغمبر محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د نوسو او د هغوی د خپلوانو ملګرو له لوري د کربلا په میدان کې په ورکړل شوو قربانو رڼا اچول کېږي. وزیر اعظم شهباز شریف د عاشورې دروازې خپل پیغام کې ویلي چې عاشورا د نړۍ مسلمانانو لپاره جوړ تاریخي او روحاني ارزښت لري. هغه ویلي چې حضرت امام حسین د صحابه او د اهل بیت سره په ګډه د کربلا په جګړه کې د ظلم، جبر او ناانصافۍ په ضد په مړانه مقابله کړې وه او د حق په لوري د ودرېدو یو پیغام یې شاته پرېښېدی. هغه ویلي چې د حضرت امام حسین قرباني موږ ته د پیاوړي ایمان، د حق په لوري د ودرېدو او د انصاف ترلاسه کولو لپاره د مبارزې سبق راکوي او دا راښایي چې د ظلم او جبر خلاف ودرېدل د یو مسلمان اخلاقي فریضه ده. صدر عارف علوي خوم د عاشوري پیغام کې ویلي چې د عاشوري روز مسلمانانو ته د یو سپېڅلي مقصد په لاره کې د یوې قربانۍ نه خوم د ډډې نه کولو درس ورکوي. هغه ویلي چې د امام حسین د شهادت فلسفه دا ده چې د ظلم او جبر مه په ضد باید هر حالت کې مبارزه وکړل شي. ردیب مې ذکر درکړو نن غزل کربلا، یوې کې لا په غم یو راشي بله کربلا، عظمت په مال کېدل مې مقصد نه دی د حسین، خو مونږ خوم رسول تر منزله کربلا. حالب خان شیرپو، دلبر نیوز، چارسده. نن پلسم